الملأ الذين استكبروا من قومه لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا أو لتعودن في ملتنا قال أولو كنا كارهين. د هغه د قوم مشرانو چې د خپل تکبر په غرور کې اخته وو هغه ته وویل چې ای شعیب مونږ به تا او هغه خلک چې له تا سره ایمان راوړی دی له خپلې سیمې نه وباسو او یا به بیرته زموږ ملت ته رااوښتونکي یاست. شعیب ځواب ورکړ آیا مونږ به په زور واړول شو که زموږ خوښه هم نه وي؟ قد افترينا على الله كذبا إن عدنا في ملتكم بعد إذ نجانا الله منها وما يكون لنا أن نعود فيها إلا أن يشاء الله ربنا وسع ربنا كل شيء علما على الله توكلنا ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. مونږ به په الله پورې دروغ تړونکي یو که بیرته ستاسې ملت ته در وګرځو کله چې الله مونږ ته له هغه نه نجات را په برخه کړی دی. زمونږ لپاره خو هغه لوري ته ورګرځېدل اوس په هیڅ ډول امکان نه لري مګر دا چې زمونږ د رب الله همداسې خوښه شي. زمونږ د رب علم په هر څه پراخ چارپیر دی. پر همغه باندې مونږ اعتماد کړی دی. ای پروردګاره زمونږ او زمونږ د قوم په منځ کې په حقه فیصله وکړه او ته ډېر ښه فیصله کوونکی. وقال الملأ الذين كفروا من قومه لئن اتبعتم شعيبا إنكم إذا لخاسرون. د هغه د قوم مشرانو چې د هغه د خبرې له منلو څخه یې انکار کړی وو په خپلو کې سره وویل که تاسې د شعیب پیروي قبوله کړه نو تباه به شئ. فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين. خو داسې پیښه شوه چې یو لړزونکی آفت یعنې زلزلې هغوی ونیول نو په خپلو کورونو کې په زنګنو ناست مړه پاتې شول. الذين كذبوا شعيبا كأن لم يغنوا فيها الذين كذبوا شعيبا كانوا هم الخاسرين. کوم خلکو چې شعیب دروغجن وګاڼه هغوی داسې له منځه لاړل چې څه به وایې هېڅکله په هغو کورونو کې نه وو اوسېدلي. هماغه د شعیب دروغ ګڼونکي په پای کې تباه شول. فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالات ربي ونصحت لكم فكيف آسى على قوم كافرين. او شعیب علیه السلام په دې وینا کولو سره د هغو له سیمې څخه ووت چې ای زما قومه ما د خپل رب پیغامونه تاسې ته ورسول او له تاسې سره د خواخوږۍ حق مې ادا کړ. اوس څنګه پر هغه قوم باندې افسوس وکړم چې د حق له منلو څخه انکار کوي. وما أرسلنا في قرية من نبي إلا أخذنا أهلها بالبأساء والضراء لعلهم يضرعون. هېڅکله داسې نه ده شوې چې مونږ کومې سیمې ته پیغمبر لیږلی وي او د هغې سیمې خلک مو مخکې په تنګلاسۍ او کړاوونو کې نه وي اخته کړي په دې تدبیر چې ښایي هغوی په زارویو شي. ثم بدلنا مكان السيئة الحسنة حتى عفوا وقالوا قد مس آباءنا الضراء والسراء فأخذناهم بغتة وهم لا يشعرون. بیا مونږ د هغو بېوزلي په سوکالۍ بدله کړه تر دې پورې چې د هغو بڼه ورغېدله وده یې وکړه یعنې شمیر یې زیات شو او په دې وینا یې خوله پرانستله چې زمونږ په پلرونو نیکونو باندې هم ښې بدې ورځې راغلي دي. په پای کې مونږ هغوی په ناڅاپي توګه ونیول او هغوی خبر قدرې هم نه شول. ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من
من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون. که د سیمو خلکو ایمان راوړای وای او د تقوا کړن لارې غوره کړې وای نو موږ به پر هغو باندې د اسمان او ځمکې د برکتونو دروازې پرانیستې وای، خو هغو د دروغو نسبت وکړ، نو موږ ځکه د هغې ناوړه ګټې په حساب کې هغوی ونیول چې هغو راغونډوله. أفأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا بياتا وهم نائمون. او آیا د سیمو خلک اوس له دینه بېغمه شوي دي چې زموږ عذاب به کله په ناڅاپي ډول د شپې له مخې چې هغوی ویده پراته وي ورباندې را نشي؟ أوأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا ضحى وهم يلعبون. یا هغوی ډاډه شوي دي چې زموږ محکم نیونکی لاس به کله په ناڅاپي توګه د ورځې له مخې چې هغوی په لوبو اخته وي ور ونه غځېږي. أفأمنوا مكر الله فلا يأمن مكر الله إلا القوم الخاسرون. آیا دوی د الله له پټ تدبیر نه بېغمه دي؟ په داسې حال کې چې د الله له پټ تدبیر نه همغه قوم بېغمه کیږي چې تباه کیدونکی وي. أولم يهد للذين يرثون الأرض من بعد أهلها أن لو نشاء أصبناهم بذنوبهم ونطبع على قلوبهم فهم لا يسمعون. او آیا هغو خلکو ته چې د ځمکې له پخوانیو اوسېدونکو نه وروسته د هغې وارثان ګرځي دغه واقعیت څه درس نه دی ورکړی چې که موږ وغواړو د هغوی په ګناهونو باندې هغوی نیولی شو او موږ د هغوی په زړونو باندې مهر وهو او بیا به هغوی هیڅ نه اوري. د الاعراف مبارکه سوره چې د قرآن عظیم شان ومه سوره ده په مکې معظمې کې را نازله شوې ده، 206 آیاتونه لري. تلاوت او پښتو ترجمه یې له 101 آیت څخه اورئ. تلك القرى نقص عليك من أنبائها ولقد جاءتهم رسلهم بالبينات فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا من قبل كذلك يطبع الله على قلوب الكافرين. دا قومونه چې موږ د حقوق کیسې درته اورو ستا په وړاندې مثالونه شته. د هغوی پیغمبرانو هغوی ته له ښکاره څرګندو نښانو سره راغلل، حکم شی چې هغوی یو ځل دروغ ګڼلی و بیا د هغه منونکي نه و. وګوره موږ په دغه شان د حق د منکرانو په زړونو باندې مهر وهو. وما وجدنا لأكثرهم من عهد وإن وجدنا أكثرهم لفاسقين. موږ د هغو په زیاترو کې د ژبنې یعنی وعدې څه وفا ونه موندله، بلکې زیاتره مو فاسقان وموندل. ثم بعثنا من بعدهم موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه فظلموا بها فانظر كيف كان عاقبة المفسدين. بیا له هغو قومونو څخه وروسته چې یاد کړل شول موږ موسی له خپلو نښانو سره فرعون او د هغه د قوم مشرانو ته ولیږ، خو هغوی هم زموږ له نښانو سره د ظلم چلند وکړ. نو وګوره چې د هغو ورانکارو څه عاقبت شو. وقال موسى يا فرعون إني رسول من رب العالمين حقيق على أن لا أقول على الله إلا الحق قد جئتكم ببينة من ربكم فأرسل معي بني إسرائيل. موسی وویل ای فرعون، زه د کائناتو د څښتن لخوا استازی راغلی، زما دنده دا ده چې زه به د الله د نوم په اخیستلو له حقه پرته هیڅ کومه خبره نه کوم. زه تاسې ته ستاسې د رب له لوري د ماموریت له څرګند دلیل سره راغلی، نو له دې امله بني اسرائیل له ما سره ولېږه. قال إن كنت جئت بآية فأت بها إن كنت من الصادقين. فرعون وویل که تا کومه نښانه راوړې وي
او په خپل دعوا کې ریښتونه یې نو هغه راوښیه. فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين. موسی خپل همسا وغورځوله او هغه په ناڅاپي ډول یو ژوندی ګړندی ښامار. ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين. غل خپل ګریوان لاس راوویست او ټولو کتونکو ته هغه سپین ځلېده. قال الملأ من قوم فرعون إن هذا لساحر عليم يريد أن يخرجكم من أرضكم فماذا تأمرون. په دې سره د فرعون د قوم مشرانو په خپل منځو کې سره وویل چې په یقیني توګه دا سړی ډېر ماهر کوډګر دی، غواړي له خپل هېواد نه ستاسې لاس وباسي. اوس ووایئ څه وایاست؟ قالوا أرجه وأخاه وأرسل في المدائن حاشرين يأتوك بكل ساحر عليم. بیا هغوی ټولو فرعون ته مشوره ورکړه چې د یو د دوی ورور په انتظار کې پرېږده او ټولو ښارونو ته استازي واستوه چې هر ماهر کوډګر درته راولي. وجاء السحرة فرعون قالوا إن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين. همداسې وشول او کوډګران فرعون ته راغلل. هغوی وویل که موږ برلاسي شو نو موږ ته خو به د دې مکافات ارومرو راکړل شي. قال نعم وإنكم لمن المقربين. فرعون جواب ورکړ هو او تاسې به د دربار نږدې کسان یاست. قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون نحن الملقين. بیا هغوی موسی ته وویل ته غورځوي که موږ یې وغورځو. قال ألقوا فلما ألقوا سحروا أعين الناس واسترهبوهم وجاءوا بسحر عظيم. موسی جواب ورکړ تاسې وغورځوئ. هغوی چې د خپلو منترونو په ویلو وغورځولې نو سترګې مسحورې او زړونه یې په ویره کې واچول او ډېرې غټې کوډې وکړې. وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون. موږ موسی ته اشاره وکړه چې خپله همسا وغورځوه. څنګه چې وغورځوله په همغه شېبه کې هغې د هغوی هغه د دروغو طلسم پوستوني کې تېراوه. فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون. په دې ډول څه چې حق و هغه حق ثابت شو او څه چې هغوی جوړ کړي و هغه باطل شو. فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين. فرعون او د هغه ملګري د مقابلې په ډګر کې مغلوب شول او د برلاس کېدو په ځای په معکوس ډول خورا سپک شول. وألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون. او کوډګران په سجده پریوتل وی ویل مونږ رب العالمین ومانه هغه چې د موسی او هارون رب دی. قال فرعون آمنتم به قبل أن آذن لكم إن هذا لمكر مكرتموه في المدينة لتخرجوا منها أهلها فسوف تعلمون. فرعون وویل تاسې ورباندې ایمان راوړ مخکې له دې چې زه اجازه درکړم. په یقیني توګه دا کومه پټه دسیسه وه چې تاسې په دې پایتخت کې په کار واچوله تر څو چې د هغه د واکمنانو لاس له واکمنۍ نه وباسئ. ښه نو اوس به د دې نتیجه تاسې ته څرګنده شي. لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ثم لأصلبنكم أجمعين. زه به ستاسې لاسونه پښې ردې بدلې غوڅې کړم او له هغه وروسته به تاسې ټول په دارو زړوم. قالوا إنا إلى ربنا منقلبون. هغوی ځواب ورکړ په هر حال زموږ ورګرځېدل د همغه خپل رب په لوري دي. وما تنقم منا إلا
إلا أن آمنا بآيات ربنا لما جاءتنا ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين. ته چې په کومه خبره له موږ څخه غچ اخیستل غواړې هغه له دې پرته نور څه نه دي چې زموږ د رب نښانې چې کله زموږ مخې ته وړاندې شوې نو موږ هغه ومنلې. ای ربه پر موږ باندې صبر وروه او موږ له نړۍ نه بوزه خو په داسې حال کې چې موږ ستا فرمان بردار اوسو. وقال الملأ من قوم فرعون أتذر موسى وقومه ليفسدوا في الأرض ويذرك وآلهتك قال سنقتل أبناءهم ونستحيي نساءهم وإنا فوقهم قاهرون. فرعون ته د هغه د قوم مشران وویل آیا ته موسی او د هغه قوم همداسې پرېږدي چې په ځمکه کې فساد وکړي او ستا د خدایانو بندګي پرېږدي؟ فرعون ځواب ورکړ زه به د هغو زامن ووژنم او د هغو ښځې به ژوندۍ پرېږدم او موږ پر هغو باندې د قدرت برلاسي لرو. قال موسى لقومه استعينوا بالله واصبروا إن الأرض لله يورثها من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين. موسی خپل قوم ته وویل له الله نه مرسته وغواړئ او زغم ولرئ ځمکه د الله ده له خپلو بندګانو څخه یې چې چاته خوښه شي د هغې وارث یې ګرځوي او وروستۍ کامیابي د همغو لپاره ده چې له هغه څخه په ویرېدو کار کوي. قالوا أوذينا من قبل أن تأتينا ومن بعد ما جئتنا قال عسى ربكم أن يهلك عدوكم ويستخلفكم في الأرض فينظر كيف تعملون. د هغه د قوم خلکو وویل ستا له راتګ نه مخکې هم مونږ ځورول کېدو او اوس ستا په راتګ هم ځورول کېږو. هغه ځواب ورکړ نږدې ده هغه وخت چې ستاسې رب ستاسې دښمنان هلاک کړي او تاسې ته په ځمکه کې خلافت درکړي بیا وګوري چې تاسې څنګه عمل کوئ. ولقد أخذنا آل فرعون بالسنين ونقص من الثمرات لعلهم يذكرون. مونږ فرعونیان تر ډیرو کلونو پورې په کاتۍ او د حاصلاتو په کموالي کې اخته کړل چې ښایي هغوی متوجه شي. فإذا جاءتهم الحسنة قالوا لنا هذه وإن تصبهم سيئة يطيروا بموسى ومن معه ألا إنما طائرهم عند الله ولكن أكثرهم لا يعلمون. خو د هغو حالت دا و چې کله به ښه وخت ورباندې راغی نو ویل به یې چې مونږ د همدې وړ یو او کله به چې ناکاره وخت ورباندې راغی نو موسی او د هغه ملګري به یې د ځان لپاره په بد فال نیول په داسې حال کې چې په حقیقت کې خو د هغو شومتوب له الله سره و خو له هغو څخه زیاتره بېعلم و. وقالوا مهما تأتنا به من آية لتسحرنا بها فما نحن لك بمؤمنين. هغوی موسی ته وویل چې که ته په موږ باندې د کوډو کولو لپاره هره نښانه راوړي موږ خو ستا د خبرې منونکي نه یو. فأرسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم آيات مفصلات فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين. په پای کې موږ پر هغوی طوفان ولیږه د ملخانو سیل مو ورخوشې کړ سپږې مو خورې کړې چنګښې مو راویستلې او وینې مو ورولې دا ټولې نښانې مو بیلابیلې وښودلې خو هغوی سرکشي غوره کړه او هغوی ډېر مجرمان خلک وو. ولما وقع عليهم الرجز قالوا يا موسى ادع لنا ربك بما عهد عندك لئن كشفت عنا الرجز لنؤمنن لك ولنرسلن معك بني إسرائيل.
کله به چې پر هغوی باندې بلا نازلېدله نو ویل به یې ای موسی تا ته چې د خپل رب له لوري کومه مرتبه درکړای شوې ده د هغې په اساس زموږ په حق کې دعا وکړه که اوس دې له موږ نه دا بلا ایسته کړه نو موږ به ستا خبره ومنو او بني اسرائیل به له تا سره ولیو فلما كشفنا عنهم الرجز إلى أجل هم بالغوه إذا هم ينكثون خو کله به چې موږ له هغو څخه خپل عذاب دی او څه ټاکلي وخت لپاره چې هغه ته په هر حال ورسېدونکي وو ایسته کړ نو هغوی به کاملا له خپلې وعدې څخه اوښتل فانتقمنا منهم فأغرقناهم في اليم بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين نو هله موږ له هغو څخه غچ واخیست او هغوی مو په سمندر کې ډوب کړل ځکه چې هغو زموږ نښانې دروغ ګڼلې وې او له هغو څخه بې پروا شوي وو وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها التي باركنا فيها وتمت كلمة ربك الحسنى على بني إسرائيل بما صبروا ودمرنا ما كان يصنع فرعون وقومه وما كانوا يعرشون او د هغوی په ځای مونږ هغه خلک چې کمزوري کړای شوي وو د هغې ځمکې د ختیځ او لویدیځ وارثان وګرځول چې مونږ هغه له برکتونو څخه پوره معموره کړې وه په دې توګه د بني اسرائیلو په حق کې ستا د رب د ښېګڼې وعده ترسره شوه ځکه چې هغوی هم له زغم نه کار اخیستی وو او د فرعون او د هغه د قوم هغه هر څه تباه کړی شول چې هغوی ودانول او لوړول وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتوا على قوم يعكفون على أصنام لهم قالوا يا موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة قال إنكم قوم تجهلون مونږ بني اسرائیل سمندر نه پورې ایستل بیا هغوی لاړل او په لاره کې په یو داسې قوم باندې تیر شول چې د خپلو څو بوتانو په مینه کې نښتي وو ویې ویل ای موسی زموږ لپاره هم دغسې معبود جوړ کړه لکه چې د دې خلکو معبودان دي موسی وویل تاسې داسې قوم یې چې نه پوهیږئ إن هؤلاء متبر ما هم فيه وباطل ما كانوا يعملون دا خلک چې د کومې کړنلارې پیروي کوي هغه خو تباه کېدونکې ده او کوم عمل چې هغوی سرته رسوي هغه سر تر پایه باطل دی قال أغير الله أبغيكم إلها وهو فضلكم على العالمين ورپسې موسی علیه السلام زیاته کړه آیا زه ستاسې لپاره له الله نه پرته کوم بل معبود ولټوم په داسې حال کې چې هماغه الله دی چې تاسې ته یې د ټولې نړۍ پر قومونو باندې فضیلت در بخلی دی وإذ أنجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يقتلون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم او الله فرمایي هغه وخت یاد کړئ چې کله موږ له فرعونیانو نه تاسې ته نجات درکړ چې هغوی تاسې سخت تعذیبولی ستاسې زامنې وژل او ستاسې لوڼې ژوندۍ پرېښودلې او په دې کې ستاسې د رب له لوري پر تاسې لویه ازموینه وه وواعدنا موسى 30 ليلة وأتممناها ب10 فتم ميقات ربه 40 ليلة وقال موسى لأخيه هارون اخلفني في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين موږ موسی علیه السلام د 10 شپو ورځو لپاره د سینا غره ته غوښتی او وروسته مو 10 ورځې نورې زیاتې کړې په دې ترتیب د هغه د رب ټاکلې موده پوره 40 ورځې شوه
موسی علیه السلام د تلو په وخت کې خپل ورور هارون ته وویل لما څخه وروسته ته زما په قوم کې زما قایم مقام اوسه او د اصلاح فعالیت کوه او د ورانکارو په لاره مه ځه. ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين. کله چې هغه زمون په ټاکلې نیټه را ورسید او د هغه رب له هغه سره خبرې وکړې نو هغه هیله وکړه چې ای پروردګار ما ته د لیدو چانس راکړه چې زه تا وګورم. الله فرمایل ته ما نشې لیدلی، هو لږ شان د غره لوري ته وګوره، که هغه په خپل ځای ولاړ پاتې شو نو البته ته ما لیدلی شي. نو کله چې د هغه رب په غره باندې د دیدار وړانګې وغورځولې نو هغه یې میده میده کړ او موسی علیه السلام بیوخه پریوت. کله چې په سد شو نو وی ویل پاک دی ستا ذات، زه ستا په دربار کې توبه باسم او تر ټولو مخکې ایمان راوړونکی زه یم. قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين. الله فرمایل ای موسی ما ته د خپل پیغمبرۍ او له ما سره د خبرې کولو په سبب په ټولو خلکو غوره کړی، نو څه چې زه درکړم هغه واخله او شکر ادا کړه. وكتبنا له في الألواح من كل شيء موعظة وتفصيلا لكل شيء فخذها بقوة وأمر قومك يأخذوا بأحسنها سأريكم دار الفاسقين. له هغه وروسته مونږ موسی علیه السلام ته د ژوند د هرې څانګې په باب نصیحت او د هر اړخ په باب هدایت پر تختو باندې لیکلی ورکړ او هغه ته مو وویل دا هدایت په خپلو محکمو لاسونو واخله او خپل قوم ته امر وکړه چې د دې د غوره مفاهیمو پیروي وکړي. ژر به زه تاسو ته د فاسقانو کور در وښیم. سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين. زبل خپلو نښانو څخه د هغو خلکو سترګې واړوم چې په ناحقه په ځمکه کې تکبر کوي. هغوی که هره نښانه وګوري هېڅکله به پرې ایمان را نه وړي. که سمه لاره یې په مخه ورشي نو هغه به غوره نه کړي او که کږه لاره یې تر سترګو شي نو په هغې باندې به وخوځي، ځکه چې هغوی زموږ نښانې دروغ وګڼلې او له هغو څخه یې بې پروایي وکړه. والذين كذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة حبطت أعمالهم هل يجزون إلا ما كانوا يعملون. زموږ نښانې چې چا دروغ وګڼلې او د آخرت له راتګ نه انکار وکړ د هغه ټول کړه وړه به بېځایه یعنې ضایع شول. آیا خلک به له دې پرته بل څه بدله وموندلی شي چې څه وکړي هغه به وریبي؟ واتخذ قوم موسى من بعده من حليهم عجلا جسدا له خوار ألم يروا أنه لا يكلمهم ولا يهديهم سبيلا اتخذوه وكانوا ظالمين.
له موسی علیه السلام نه وروسته د هغه قوم له خپلو ګاڼو څخه د یو خوسکي بت جوړ کړ چې له هغه څخه د غوایي غوندې رمباړه وتله. آیا هغو نه کتل چې نور سره هغه خوسکی خبرې کوي، نه په کومه چاره کې ورته لارښوونه کوي؟ خو سره له دې هم هغه معبود یو او هغوی سخت ظالمان. ولما سقط في أيديهم ورأوا أنهم قد ضلوا قالوا لئن لم يرحمنا ربنا ويغفر لنا لنكونن من الخاسرين. بیا کله چې د هغوی د غولیدنې طلسم مات شو او هغوی ولیدل چې په حقیقت کې هغوی ګمراه شوي دي، نو وی ویل چې که زمونږ رب پر مونږ باندې رحم ونه کړي او مونږ ته بخښنه ونه کړي نو مونږ به تباه شو. ولما رجع موسى إلى قومه غضبان أسفا قال بئس ما خلفتموني من بعدي أعجلتم أمر ربكم وألقى الألواح وأخذ برأس أخيه يجره إليه قال ابن أم إن القوم استضعفوني وكادوا يقتلونني فلا تشمت بي الأعداء ولا تجعلني مع القوم الظالمين. له هغې خوا موسی له غوسې او اندېښنې ډک خپل قوم ته ستون شو. له راتلو سره سم هغه وویل تاسې له ما وروسته ډېره ناوړه قایم مقامي وکړه. آیا ستاسې دومره صبر رانغی چې د خپل رب د حکم انتظار مو کړی وای؟ او تختې یې وغورځولې او د خپل ورور هارون د سر ویښتان یې ونیول، خپلې خواته یې راښکود. هارون وویل ای زما د مور زویه، دې خلکو پر ما فشار راوړ او نږدې و چې زه یې وژلی وای، نو دښمنان په ما مه خوشحاله کوه او له دې ظالمې ډلې سره ما مه یوځای کوه. قال رب اغفر لي ولأخي وأدخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين. بیا موسی علیه السلام وویل ای ربه، ما او زما ورور ته بخښنه وکړه او موږ په خپل رحمت کې داخل کړه، ته تر ټولو لوی رحیم یې. إن الذين اتخذوا العجل سينالهم غضب من ربهم وذلة في الحياة الدنيا وكذلك نجزي المفترين. په جواب کې وویل شول چې کوم خلکو چې خوسکی معبود نیولی هغوی به ارومرو د خپل رب په غضب اخته شي او د دنیا په ژوندانه کې به له رسوایي سره مخامخ وي. دروغ تړونکو ته موږ هم دغه راز سزا ورکوو. والذين عملوا السيئات ثم تابوا من بعدها وآمنوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم. او کوم خلک چې بدې چارې سرته رسوي بیا توبه وباسي او ایمان راوړي نو په یقیني توګه له دې توبې او ایمان نه وروسته ستا رب بخښونکی او رحم کوونکی دی. ولما سكت عن موسى الغضب أخذ الألواح وفي نسختها هدى ورحمة للذين هم لربهم يرهبون. بیا کله چې د موسی علیه السلام غصه سړه شوه نو هغه تختې راواخیستله چې د هغو په لیکنه کې لارښوونه او رحمت و د هغو خلکو لپاره چې له خپل رب څخه ویریږي. واختار موسى قومه 70 رجلا لميقاتنا فلما أخذتهم الرجفة قال رب لو شئت أهلكتهم من قبل وإياي أتهلكنا بما فعل السفهاء منا إن هي إلا فتنتك تضل بها من تشاء وتهدي من تشاء أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين. موسی علیه السلام د خپل قوم او یا تنه ټاکلي و چې هغوی له هغه سره زمونږ په ټاکلي وخت حاضر وي. کله چې دا خلک یوې سختې زلزلې ونیول نو موسی عرض وکړ ای زما واکمنه، که تا غوښتي وای نو لا پخوا دې دوی او زه هلاکولی شولو
آیا ته په هغې ګناه سره چې له موږ څخه څو ناپوهانو کړې وه موږ ټول هلاکوي؟ دا خو ستا یوه ازموینه وه چې د هغې په وسیله چې ستا چاته خوښه شي هغوی په ګمراهۍ کې اخته کوي او چاته دې چې خوښه شي سمه لاره ورښیي. زموږ سرپرست خو همدا ته نو موږ ته بښنه وکړه او پر موږ باندې رحم وکړه. ته تر ټولو لوی بښونکی. واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة إنا هدنا إليك قال عذابي أصيب به من أشاء ورحمتي وسعت كل شيء فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون. او زموږ لپاره هم د دې دنیا نیکي ولیکه او هم د آخرت. موږ ستا لوري ته درو ګرځېدو. الله په ځواب کې وویل سزا خو چې زه چاته وغواړم ورکومې، خو زما رحمت پر هر څه باندې خور شوی دی او هغه به زه د هغه چا لپاره ولیکم چې له سرغړونې څخه ډډه وکړي، زکات ورکړي او زما په آیاتونو باندې ایمان راوړي. الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. نو نن دا رحمت د هغه چا په برخه دی چې د دې بني اومي پیغمبر پیروي غوره کړي چې د هغه یادونه هغوی خپل مخې ته په تورات او انجیل کې لیکلي مومي. هغه دوی ته د نیکۍ حکم ورکوي، له بدۍ نه یې منع کوي، د دوی لپاره پاک شیان حلال او ناپاکه شیان حراموي او د دوی څخه هغه پیټی کوزوي چې پر دوی باندې دروند شوی او هغه بندیزونه ماتوي چې په هغه کې دوی کلک تړل شوي. نو کوم کسان چې په ده باندې ایمان راوړي او د ده ملاتړ او مرسته وکړي او د هغې روښنایۍ پیروي غوره کړي چې له ده سره نازله شوې ده، همغوی بری میندونکي دي. قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا الذي له ملك السماوات والأرض لا إله إلا هو يحيي ويميت فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون. اے محمد صلی الله علیه وسلم وایه چې اے انسانانو، زه ستاسو ټولو لوري ته د هغه خدای استازی یم چې د ځمکې او اسمانونو د پاچایي مالک دی. له هغه پرته بل خدای نشته. همغه ژوند بخي او همغه مرګ ورکوي. نو په الله او د هغه په هغه بني اومي استازي باندې ایمان راوړئ چې الله او د هغه ښوونې مني او د هغه پیروي غوره کړئ. هیله ده چې تاسې سمه لاره ومومئ. ومن قوم موسى أمة يهدون بالحق وبه يعدلون وقطعناهم 12 أسباطا أمما وأوحينا إلى موسى إذ استسقاه قومه أن اضرب بعصاك الحجر فانبجست منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم وظللنا عليهم الغمام وأنزلنا عليهم المن والسلوى كلوا من
طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. د موسی په قوم کې وډاله هم و چې له حق سره سمه ښوونه یې کوله او له حق سره سمې عدالت کو او موږ دا قوم په 12 کورنیو ویشلی هغوی ته مو د ځانګړو ډلو بڼه ورکړې وه او کله چې له موسی نه د هغه قوم اوبه وغوښتلې نو موږ هغه ته اشاره وکړه چې په فلانۍ تیږه باندې خپله همسا ووهه نو بیا له هغې تیږې نه په ناڅاپي ډول 12 چینې راوخوټېدلې او هرې ډلې د خپلو اوبو اخیستلو ځای وټاکه موږ پر هغوی باندې وریځ سیوری کړ او پر هغوی باندې مو من او سلوا نازل کړل هغه پاک شیان خوري چې موږ تاسې ته در په برخه کړي دي خو له هغه وروسته چې هغوی څه کړي دي نو پر موږ باندې ظلم نه دی کړی بلکې پر خپلو ځانونو باندې ظلم وکړ. وَإِذْ قِيلَ لَهُمُ اسْكُنُوا هَٰذِهِ الْقَرْيَةَ وَكُلُوا مِنْهَا حَيْثُ شِئْتُمْ وَقُولُوا حِطَّةٌ وَادْخُلُوا الْبَابَ سُجَّدًا نَّغْفِرْ لَكُمْ خَطِيئَاتِكُمْ سَنَزِيدُ الْمُحْسِنِينَ. هغه وخت در په زړه کړه چې کله هغو ته ویل شوي وو چې په دې سیمه کې د اوسېدو لپاره ورشي او د هغې له حاصلاتو نه چې څنګه مو خوښه وي روزي په لاس راوړئ او ووایي ای خدایه زموږ ګناوې راوبخه ورشئ او د ښار په دروازو کې سجده کوونکي ننوځئ موږ به ستاسې له خطاو څخه در تیر شو او د ښه چلند په غوره کوونکو به خپله پیرزوینه لا پسې زیاته کړو. فبدل الذين ظلموا منهم قولا غير الذي قيل لهم فأرسلنا عليهم رجزا من السماء بما كانوا يظلمون. خو د هغو تیری کوونکو کسانو هغه خبره چې هغو ته ویل شوې وه بدله کړه او نتیجه دا شوه چې موږ د هغو د ظلم په مجازات کې پر هغو باندې له آسمانه عذاب ولیږه. واسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر إذ يعدون في السبت إذ تأتيهم حيتانهم يوم سبتهم شرعا ويوم لا يسبتون لا تأتيهم كذلك نبلوهم بما كانوا يفسقون. او لږ شان له دوی نه د هغې سیمې د حال پوښتنه هم وکړه چې د سمندر په غاړه پرته وه دوی ته هغه ماجرا ور په زړه کړه چې د هغه ځای خلکو د سبت یعنې شنبې د ورځې له الهي احکامو نه سرغړونه کوله او دا چې کبان د همدې سبت یعنې شنبې په ورځ سر ته پراختلو د هغوی مخې ته راتلل او له سبت یعنې شنبې نه پرته په نورو ورځو کې نه راتلل دا د دې لپاره کېدل چې موږ د هغوی د سرغړونو له امله هغوی په ازمویښت کې اچول. وَإِذْ قَالَتْ أُمَّةٌ مِّنْهُمْ لِمَ تَعِظُونَ قَوْمًا اللَّهُ مُهْلِكُهُمْ أَوْ مُعَذِّبُهُمْ عَذَابًا شَدِيدًا قَالُوا مَعْذِرَةً إِلَى رَبِّكُمْ وَلَعَلَّهُمْ يَتَّقُونَ. او هغوی ته دا هم ور په زړه کړه چې کله د هغوی یوې ډلې بلې ډلې ته ویلي وو چې تاسې داسې خلکو ته ولې نصیحت کوئ چې الله د هغوی هلاکوونکی یا ورته د سختې سزا ورکوونکی دی نو هغوی ځواب ورکړی و چې موږ دا هر څه ستاسې د رب حضور ته د خپل معذرت وړاندې کولو لپاره کوو او په دې هیله یې کوو چې ښایي دا خلک د هغه له نافرمانۍ څخه په ډډه شي. فلما نسوا ما ذكروا به أنجينا الذين ينهون عن السوء وأخذنا الذين ظلموا بعذاب بئيس بما كانوا يفسقون. په پای کې چې کله هغوی هغه ښوونې بیخي هېرې کړې چې هغو ته ورزده کړی شوي وي نو موږ هغه خلک وژغورل چې له بدۍ نه یې منع کوله او نور پاتې ټول خلک چې ظالمان وو د هغو د نافرمانیو له امله مو په سخت عذاب سره ونیول. فلما عتوا عما نهوا عنه قلنا لهم كونوا قردة خاسئين. بیا کله چې هغوی په پوره سرکشۍ سره همغه چارې پرله پسې سرته ورسولې چې هغوی ورڅخه منع کړی شوي وو
نو موږ وویل چې بیزوګانې شي ذلیل او رسوا. وإذ تأذن ربك ليبعثن عليهم إلى يوم القيامة من يسومهم سوء العذاب إن ربك لسريع العقاب وإنه لغفور رحيم. او یاد کړه هغه وخت چې ستا رب اعلان وکړ چې هغه به تر قیامته پورې پرلپسې داسې خلک پر بني اسرائیلو مسلط کړي چې هغوی په ډیره بده توګه تعذیبوي. په رښتیا چې ستا رب په سزا ورکولو کې چټک دی او په یقیني توګه هغه له تېرېدنې او رحم څخه هم کار اخیستونکی دی. وقطعناهم في الأرض أمما منهم الصالحون ومنهم دون ذلك وبلوناهم بالحسنات والسيئات لعلهم يرجعون. مونږ هغوی په ځمکه کې ټوټې ټوټې کړل، په ډیرو قومونو باندې مو ویشل. ځینې خلک په هغو کې نیکانو او ځینې له هغو نه بل شان، او مونږ هغوی په ښو او بدو حالاتو سره په ازمویښت کې واچول چې ګوندې دوی بیرته راوګرځي. فخلف من بعدهم خلف ورثوا الكتاب يأخذون عرض هذا الأدنى ويقولون سيغفر لنا وإن يأتهم عرض مثله يأخذوه ألم يؤخذ عليهم ميثاق الكتاب ألا يقولوا على الله إلا الحق ودرسوا ما فيه والدار الآخرة خير للذين يتقون أفلا تعقلون. بیا د مخکنیو نسلونو نه وروسته داسې ناکاره خلکو د هغوی ځای ونیو چې د الهي کتاب وارثان شول. د همدې دنیا بیا ارزښته ګټې راغونډوي او وایي چې هیله ده چې موږ وبخل شو، او که بیا یې همغه دنیوي ګټه په مخه ورشي بیا یې په منډه رااخلي. آیا له دوی څخه د کتاب وعده نه ده اخیستل شوې چې د الله په نوم دې همغه خبره وکړي چې حق وي، او دوی په خپله هغه څه لوستي دي چې په کتاب کې لیکلي دي. د آخرت استوګنځی خو یوازې له خدایه ویریدونکو کسانو لپاره ډېر غوره دی. آیا دوی نه پوهیږي؟ والذين يمسكون بالكتاب وأقاموا الصلاة إنا لا نضيع أجر المصلحين. کوم کسان چې په کتاب عمل کوي او لمونځ یې قایم کړی دی، دا یقیني ده چې د داسې ښو خلکو اجر به موږ ضایع نه کړو. وإذ نتقنا الجبل فوقهم كأنه ظلة وظنوا أنه واقع بهم خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون. دوی ته هغه وخت هم څه په یاد دی چې موږ غر راپورته کړی، پر دوی باندې مو داسې خور کړی و چې تا به ویل هغه چترۍ ده، او دوی ګمان کوو چې هغه به پر دوی باندې راوغورځېږي. او په هغه وخت کې موږ دوی ته ویلي و چې کوم کتاب چې موږ تاسې ته درکوو هغه کلک ونیسئ، او څه چې په هغه کې لیکلي دي هغه زده کړئ. هیله ده چې تاسې له انحراف نه وژغورل شئ. وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين أو تقولوا إنما أشرك آباؤنا من قبل وكنا ذرية من بعدهم أفتهلكنا بما فعل المبطلون. او اے پیغمبره، خلکو ته هغه وخت ور په زړه کړه چې ستا رب د بني آدمانو له شاګانو څخه د هغوی زوزات راویستلی وو، او هغوی په خپله په هغوی باندې شاهدان ګرځولي وو، او پوښتنه یې ورڅخه کړې وه آیا زه ستاسې خدای نه یم؟ هغوی وویل ارومرو همدا ته زموږ رب یې، موږ په دې باندې شاهدي ووایو. دا موږ د دې لپاره وکړل چې
چیرته تاسو د قیامت په ورځ دا ونه وایي چې مونږ خو له دې خبرې ناخبرو یا دا ونه وایي چې شرک خو زمونږ پلار نیکه له مونږ نه مخکې پیل کړی او مونږ وروسته د هغو له زوځات څخه پیدا شو نو آیا ته مونږ په هغه قصور نیسې چې منحرفو خلکو کړی وكذلك نفصل الآيات ولعلهم يرجعون ګوره په دې توګه مونږ نښانې په څرګنده توګه وړاندې کوو او د دې لپاره وړاندې کوو چې دا خلک راواوړي د الاعراف مبارکه سوره چې په مکې معظمه کې را نازله شوې ده 206 مبارک آیاتونه لري تلاوت او پښتو ترجمه یې له 115 آیت څخه اوري واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين او اے محمد صلی الله علیه وسلم دوی ته د هغه چا حال بیان کړه چې هغه ته مونږ د خپل آیاتونو علم ورکړی خو هغه د هغو عملي کولو څخه ووت په پای کې شیطان ورپسې شو تر دې پورې چې هغه له لار ورکو څخه شو ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فاقصص القصص لعلهم يتفكرون کوم وختي وای نو هغه ته به مو د هغو آیاتونو په وسیله لوړتیا ور په برخه کړې و خو هغه د ځمکې لوري ته سرکوزی شو او د همغه خپل نفس پیروي وکړه نو د هغه حالت د سپي په شان شو چې کته پر حمله وکړي هم ژبه راز وړاندوي او کپریګ دې هم ژبه راز وړاندوي هم دغه د هغو خلکو مثال دی چې زموږ آیاتونه دروغ غني ته دا کیسې دوی ته واوروه خای چې دوی څه غور او پاملرنه وکړي ساء مثلا القوم الذين كذبوا بآياتنا وأنفسهم كانوا يظلمون د داسې خلکو ډیر زیات ناوړه مثال دی چې هغوی زموږ آیاتونه دروغ وګڼل او هغوی خپل پر خپل ځان ظلم کوي من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون چاته چې الله هدایت ور په برخه کړي یوازې همغه سم لار مومي او څوک چې الله له خپل لار ښوونې څخه محروم کړ همغوی ناکام او نامراده پاتې کیږي ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون او دا حقیقت دی چې زیاتره پیریان او انسانان داسې دي چې هغوی مو د دوزخ لپاره پیدا کړي دي د هغوی زړونه شته خو هغوی ور باندې فکر نه کوي د هغوی سترګې شته خو څه ور باندې نه ویني د هغوی غوږونه شته خو څه پرې نه اوري هغوی د څارویو په شان دي بلکې له هغو نه هم لا پسې تیر دا هغه خلک دي چې په غفلت کې لویدلي ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون الله د غوره نمونو مستحق ده هغه په همغه غوره نمونو سره وبلی او هغه خلک پرېږدي چې د هغه د نوم په ایښودلو کې له ریښتینولۍ نه منحرف کیږي څه چې هغوی سرته رسوي د هغه بدله به ومومي وممن خلقنا أمة يهدون بالحق وبه يعدلون زمون په مخلوق کې یوه ډله داسې هم وه چې بیخي له حق سره سمه لارښوونه او له حق سره سم عدالت کوي والذين كذبوا بآياتنا سنستدرجهم
من حيث لا يعلمون وأملي لهم إن كيدي متين. پاتش ولا هغه خلک چې زمونږ آیاتونه دروغ ګڼلي دي نو هغوی به مونږ په تدریجي ډول په داسې شان له تباهۍ سره مخامخ کړو چې هغوی خبر قدر هم نه وي. زه هغو ته مهلت ورکوم. زما پټ تدبیر هیڅ ماتېدونکی نه دی. أولم يتفكروا ما بصاحبهم من جنة إن هو إلا نذير مبين. او آیا دې خلکو هیڅ کله فکر نه دی کړی د دوی په ملګري کې د لیونتوب هیڅ نښه نشته. هغه خو یو خبرونکی دی چې له بد عاقبت سره له مخامخ کېدو نه مخکې په ښکاره څرګنده اخطار ورکوي. أولم ينظروا في ملكوت السماوات والأرض وما خلق الله من شيء وأن عسى أن يكون قد اقترب أجلهم فبأي حديث بعده يؤمنون. من يضلل الله فلا هادي له ويذرهم في طغيانهم يعمهون. آیا دې خلکو د اسمان او ځمکې په انتظام باندې هیڅ کله غور نه دی کړی او د خدای له هستونو څخه هیڅ شی هم په غړېدلو سترګو نه دی لیدلی؟ او آیا هغوی په دې هم فکر نه دی کړی چې ښایي د ژوند د دې مهلت د پوره کېدو وخت رانږدې شوی وي؟ ښه نو د پیغمبر له دې اخطار نه وروسته بله څه ډول خبره داسې کېدی شي چې پر هغې باندې دوی ایمان راوړي؟ څوک چې الله له لارښوونې نه بې برخې کړ د هغه لپاره بل هیڅوک لارښود نشته او الله دوی د دوی په همدې سرکشۍ کې لالهانده پرېږدي. يسألونك عن الساعة أيان مرساها قل إنما علمها عند ربي لا يجليها لوقتها إلا هو ثقلت في السماوات والأرض لا تأتيكم إلا بغتة يسألونك كأنك حفي عنها قل إنما علمها عند الله ولكن أكثر الناس لا يعلمون. دوی له تا څخه پوښتنه کوي چې هغه د قیامت ساعت به څه وخت نازلیږي. ووایه د هغه معلومات زما رب ته دی. هغه به په خپل وخت همغه را څرګند کړي. په آسمانونو او ځمکه کې به هغه سخت وخت وي. هغه به پر تاسې باندې ناڅاپي راشي. دوی د هغه په باب له تاسې څخه په داسې شان پوښتنه کوي لکه چې ته د هغه په پلټنه کې بوخت یې. ووایه د هغه معلومات خو یوازې الله ته دی خو زیاتره خلک له دې حقیقت نه ناخبره دي. قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون. اے محمد دوی ته ووایه چې زه د خپل ځان لپاره د څه ګټې او زیان واک نه لرم. همغه الله چې څه غواړي هغه کیږي او که زه په غیب عالم وای نو ما به ډېرې ګټې ځان ته اړولې وي او ما ته به هیڅکله څه زیان نه ورسېدلی. زه خو صرف یو خبرونکی او زیری کوونکی یم د هغو خلکو لپاره چې زما خبره مني. هو الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها فلما تغشاها حملت حملا خفيفا فمرت به فلما أثقلت دعوا الله ربهما لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين. هغه همغه الله دی چې تاسې لیون نفس څخه پیدا کړی او د همغه له جنس نه د هغه جوړه منځته راوړه تر څو چې له هغې سره بسیا شي. بیا کله چې نارینه ښځه وپوښله نو هغه بارداره شوه په سپک غوندې بار سره چې د هغه په اخیستلو
هغه وګرځیدا را وګرځیدا نو کله چې هغه درون شو نو دواړو یو ځای له الله خپل رب څخه غوښتنه وکړه چې کته مونږ ته ښوندې زوی راکړ نو مونږ به ستا شکر ویستونکي اوسو. فلما آتاهما صالحا جعلا له شركاء فيما آتاهما فتعالى الله عما يشركون. خو کله چې الله هغوی ته یو صحیح روغ رمټ زوی ورکړ نو هغه د هغه په دې بخشش او پیرزوینه کې نور له هغه سره شریک وانګیرل. الله له هغه مشرکانه خبرو څخه ډیر لوړ او پورته دی چې دا خلک یې کوي. ايشركون ما لا يخلق شيئا وهم يخلقون. څومره نه په دې دا خلک چې هغه له خدای سره شریکوي چې هیڅ شی هم نه پیدا کوي بلکې په خپل پیدا کول کی. ولا يستطيعون لهم نصرا ولا انفسهم ينصرون. دا شریکان نه له هغو سره مرسته کولای شي او نه له خپل ځان سره د مرستې وس لري. وإن تدعوهم إلى الهدى لا يتبعوكم سواء عليكم أدعوتموهم أم أنتم صامتون. که تاسې هغوی ته د سمې لارې په لور د راتګ بلنه ورکړئ نو هغوی به په تاسې پسې رات نشي. که تاسې هغوی ته غږ وکړئ او که چوپ اوسئ په دواړو صورتونو کې ستاسې لپاره همدا یو شان دي. إن الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم فادعوهم فليستجيبوا لكم إن كنتم صادقين. تاسې چې له خدایه پرته کومو ته بلنه ورکوئ هغوی خو صرف بندگان دي لکه څنګه چې تاسې بندگان یاست. له هغو نه دعاګانې وغواړئ وګورئ دوی د ستاسې د دعاګانو ځواب درکړي که د دوی په باب ستاسې انګیرنې صحیح وي. ألهم أرجل يمشون بها أم لهم أيدي يبطشون بها أم لهم أعين يبصرون بها أم لهم آذان يسمعون بها قل ادعوا شركاءكم ثم كيدون فلا تنظرون. آیا دوی پښې لري چې ور باندې لاړ شي؟ آیا دوی لاسونه لري چې په هغو سره ونیسي؟ آیا دوی سترګې لري چې په هغو سره وویني؟ آیا دوی غوږونه لري چې په هغو سره واوري؟ ای محمده دوی ته ووایه چې خپل انګیرلي شریکان راوبلئ بیا تاسې ټول لاس یو کړئ زما پر خلاف دسیسې جوړې کړئ او ما ته هیڅکله مهلت مه راکوئ. إن وليي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين. زما ملاتړ او مرستندوی هغه خدای دی چې هغه دا کتاب نازل کړی دی او هغه د ښو خلکو ملاتړ کوي. والذين تدعون من دونه لا يستطيعون نصركم ولا أنفسهم ينصرون. د دې پر خلاف چې له خدایه پرته کومو ته بلنه ورکوي هغوی نه له تاسې سره مرسته کولی شي او نه د دې وړ دي چې له خپل ځان سره مرسته وکړي. وإن تدعوهم إلى الهدى لا يسمعوا وتراهم ينظرون إليك وهم لا يبصرون. او که ته ای پیغمبره هغوی هدایت را وبولې نو نه اوري او ته ویني چې درته ګوري خو دوی څه نه ویني. خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين. ای پیغمبره د نرمۍ او تیریدنې لاره غوره کړه د ښو چارو ښوونکی اوسه او له ناپوهانو څخه مخ واړوه. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه سميع عليم. که کله د شیطان ولمسوي نو د الله پناه وغواړه هغه د هر څه اورېدونکی او په هر څه پوهېدونکی دی. إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون وإخوانهم
يمدونهم في الغي ثم لا يقصرون. په حقیقت کې چې څوک پرهیزګاران دي د هغوی حال دا وی چې کله د شیطان لا غیزین ناوړه مفکوره ورسره پیدا کیږي نو سم د لاسه متوجه کیږي او بیا هغوی په څرګنده توګه ویني چې د هغو لپاره سمه کړندلاره کومه یوه ده. وإذا لم تأتهم بآية قالوا لولا اجتبيتها قل إنما أتبع ما يوحى إلي من ربي هذا بصائر من ربكم وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. پاتې شول د شیطانانو ورونه نو هغوی په خپله کږل لاره راکاږي او د هغوی په منحرف کولو کې هیڅ کمی نه کوي. ای پیغمبره کله چې ته دې خلکو ته کومه نښانه یعنی معجزه وړاندې نه کړې نو دوی وایي چې تا د خپل ځان لپاره کومه نښانه ولې غوره نه کړه. دوی ته ووایه زه خو صرف د هغې وحی پیروي کوم کوم چې زما رب ماته رالیږلې ده. دا ستاسې د رب له لوري د بصیرت روښنایي او لارښوونه او رحمت دی د هغو خلکو لپاره چې وی مني. وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. کله چې ستاسې په وړاندې قرآن لوستل کیږي نو هغه په غور سره واورئ او چوپ اوسئ ښایي چې پر تاسې باندې هم رحم وشي. واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين. ای پیغمبره خپل رب سهار او ماښام په زړه کې له زارۍ او ویرې سره او په ژبه او ورو اواز سره یادوه. ته له دې خلکو څخه مه کېږه چې په غفلت کې لویدلي دي. د الاعراف مبارکه سوره چې د قرآن عظیم شان ومه سوره ده په مکې معظمې کې را نازله شوې ده. 206 مبارک آیاتونه لري. تلاوت او پښتو ترجمه یې له 206 آیت څخه اوري. د دې آیت په اورېدلو سره یوه د تلاوت سجده واجبه کیږي. دا د قرآن عظیم شان د تلاوت لومړی سجده ده. إن الذين عند ربك لا يستكبرون عن عبادته ويسبحونه وله يسجدون. کومې پرښتې چې ستا د رب په وړاندې د نږدېوالي مرتبه لري هغوی هیڅکله د خپل تکبر په غرور کې نه ډوبېږي چې د هغه له عبادت څخه مخ واړوي. هغه په پاکۍ سره ستایي او د هغه په وړاندې سر په سجده چیټوي. د الانفال مبارکه سوره چې په مدینه منورې کې را نازله شوې ده 15 مبارک آیاتونه لري. تلاوت او پښتو ترجمه یې له لومړي آیت څخه اوري. بسم الله الرحمن الرحیم. د الله په نوم چې ډیر زیات مهربان پورا رحم لرونکی دی. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. لتا څخه د انفال یعنی د ولجې د مالونو په باب پوښتنه کوي. وایا د انفال یعنی د ولجې مالونه خود الله او د هغه د پیغمبر دي نو تاسو له الله څخه وویریږئ او خپل منځي اړیکې سمې کړئ او د الله او د هغه د پیغمبر اطاعت وکړئ که تاسو مؤمنان یاست. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. ریښتینی مؤمنان خو هغه دي چې د هغو زړونه د الله د یاد په اورېدلو لړزیږي او کله چې د هغو په وړاندې د الله آیاتونه لوستل کیږي نو د هغو ایمان زیاتیږي او هغوی په خپل رب باندې اعتماد لري. هغه کسان چې لمونځ قایموي او څه چې موږ هغو ته ورکړي دي
له هغو څخه زمونږ په لار کې لګوي. أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. همداسې خلک حقیقي مؤمنان دي. د هغو لپاره د هغو له رب سره لوی درجې دي، له ګناهونو څخه تېرېدنه او ډیره غوره روزي ده. كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون. د دې ولجې د مالونو په باب همغسې صورت رامنځته کیږي لکه څنګه چې په هغه وخت کې رامنځته شوی و چې کله ستا رب ته له حق سره له خپله کوره ویستلی وي او له مؤمنانو څخه د یوې ډلې لپاره دا ډیره بده برېښېدله. هغوی د دې حق په باب له تا سره په جګړه و، په داسې حال کې چې هغه په ډاګه څرګنده ښکاره شوی و. د هغو حال دا و چې تا به ویل د سترګو لیدلي مرګ لوري ته وروستل کیږي. وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين أنها لكم وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون. یاد کړئ هغه وخت چې الله له تاسې سره وعده کوله چې له دوو ډلو څخه به یوه تاسې ته په لاس درشي. تاسې غوښتل چې کمزوري ډلې دې په لاس درشي، خو د الله اراده دا وه چې په خپلو لارښوونو سره حق ثابت وښي او د کافرانو بیخ وباسي تر څو چې حق ثابت شي او باطل پاتې شي. که دا د مجرمانو لپاره څومره ناکاره بریښي هم. إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم ب1000 من الملائكة مردفين. او هغه وخت چې کله تاسې خپل پروردګار ته فریاد کوو، په جواب کې هغه وفرمایل چې زه ستاسې د مرستې لپاره پرله پسې 1000 فرښتې درلیږم. وما جعله الله إلا بشرى ولتطمئن به قلوبكم وما النصر إلا من عند الله إن الله عزيز حكيم. دا خبره الله تاسې ته صرف په دې خاطر دروښودله چې ستاسې لپاره زیری وي او ستاسې زړونه پرې ډاډه شي. که نه نو مرسته خو چې هر کله کیږي د همغه الله له لوري کیږي. په یقیني توګه الله برلاس او د حکمت څښتن دی. إذ يغشيكم النعاس أمنة منه وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام. او هغه وخت چې کله الله له خپل لوري نه د پریشانۍ په بڼه کې پر تاسې باندې د ډاډینې او نه ویرېدو کیفیت خوراو او له آسمانه پر تاسې باندې اوبه ورولې تر څو چې تاسې پاک کړي او له تاسې څخه د شیطان وسوسه ایسته کړي او ستاسې همت پیاوړی کړي او د هغه په وسیله ستاسې قدمونه ټینګ کړي. إذ يوحي ربك إلى الملائكة أني معكم فثبتوا الذين آمنوا سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان. او هغه وخت چې کله ستا عرب پرښتو ته وحی وکړه چې زه له تاسې سره یم، د مؤمنانو قدمونه ثابت کړئ. زه به همدا اوس د کافرانو په زړونو کې ویره واچوم
نو تاسې د هغو پر غاړو باندې ګزار وکړئ او بند باندې ووهئ. د الانفال مبارکه سوره چې د قرآن عظیم شان 8مه سوره ده په مدینه منورې کې را نازله شوې ده. 15 مبارک آیاتونه لري. تلاوت او پښتو ترجمه یې له 14 آیت څخه اورئ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. پناه وړم الله تعالی شړل شوي شیطان څخه. بسم الله الرحمن الرحيم. د الله په نوم چې ډیر زیات مهربان پورا رحم لرونکی دی. ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله ومن يشاقق الله ورسوله فإن الله شديد العقاب. دا ځکه چې دی خلکو الله او د هغه پیغمبر سره مقابله کړې ده. څوک چې الله او د هغه رسول سره مقابله وکړي الله په ډیره سختۍ سره هغه نیسي. ذلكم فذوقوه وأن للكافرين عذاب النار. دا دي ستاسې مجازات اوس خوند وڅکي او تاسې ته د ښکاروي چې د حق د منکرانو لپاره د دوزخ عذاب ده. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الأدبار. ای ایمان راوړونکو کله چې تاسې دی ولخر په بڼه له کافرانو سره مخ یاست نو هغو ته شا مه اړوئ. ومن يولهم يومئذ دبره إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة فقد باء بغضب من الله ومأواه جهنم وبئس المصير. څوک چې په داسې موقع کې شا واړوي مګر دا چې د جنگي تاکتیک په ډول داسې وکړي یا له کوم بل پوځ سره د یو ځای کېدو لپاره نو هغه به د خدای په غضب اخته شي. د هغه استوګنځای به دوزخ وي او هغه د ورګرځېدو ډېر ناکار ځای دی. فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى وليبلي المؤمنين منه بلاء حسنا إن الله سميع عليم. نو حقیقت دا دی چې تاسې هغوی ونه وژل بلکې الله هغوی وژل او تا ونه ویشتلې بلکې الله ویشتلې او د مؤمنانو لاس چې په دې کار کې په کار واچول شو نو دا د دې لپاره و چې الله مؤمنان له یوې ډېرې ښې ازموینې څخه په بري سره تیر کړي. په باوري توګه الله اورېدونکی او پوهېدونکی دی. ذلكم وأن الله موهن كيد الكافرين. دا معامله خو له تاسې سره ده او له کافرانو سره معامله دا ده چې الله د هغو د چلونو کمزوری کوونکی دی. إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح وإن تنتهوا فهو خير لكم وإن تعودوا نعد ولن تغني عنكم فئتكم شيئا ولو كثرت وأن الله مع المؤمنين. دی کافرانو ته ووایه که تاسې فیصله غوښتله نو دا د فیصله مو مخې ته راغله. اوس که منع شئ نو همدا ستاسې لپاره ډیره ښه ده او که بیا وګرځئ او همغه حماقت تکرار کړئ نو موږ به هم همغه سزا تکرار کړو او ستاسې ډله که هر څومره زیاته هم وي ستاسې په درد به ونشي خوړلی. الله د مؤمنانو ملګری دی. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون.
يسمعون اے مؤمنان د الله او د هغه د پیغمبر اطاعت وکړئ او د حکم له اوریدونه وروسته له هغه څخه غاړه مغړوئ. ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون د هغو خلکو په شان مکیږي چې هغه ویل چې موږ واوریدل په داسې حال کې چې هغه نه اوري. ان شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون. په یقیني توګه د خدای په نزد ساکخانو ډیره بده نوع هغه کانه ګونګیان خلک دي چې له پوهې نه کار نه اخلي. ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون. که الله دا ګڼلی وای چې په دوی کې یو څه ښتوب هم شته نو ارومرو به دوی ته د اورېدو وس ورکړی، خو له ښتوب نه پرته که دوی اورولي وای نو په بې اعتنایي سره یې ورڅخه مخ اړه. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. اے ایمان راوړونکو د الله او د هغه د پیغمبر بلنې ته لبیک ووایئ چې کله پیغمبر تاسو ته د هغه شي په لوري بلنه درکړي چې تاسو ته ژوند بخښونکی دی او وپوهیږئ چې الله د انسان او د هغه د زړه تر منځه حایل دی او د همغه لوري ته به تاسې ورغونډ کړی شي. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب. او له هغې فتنې څخه ځان وژغورئ چې د هغې ناوړه اغېزه به په ځانګړې توګه یوازې په هغو خلکو پورې محدوده پاتې نشي چې په تاسې کې چا ګناه کړي او وپوهیږئ چې الله سخت سزا ورکوونکی دی. واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون. هغه وخت در په زړه کړئ چې کله تاسې لږ وئ په ځمکه کې تاسې کمزوري ګڼل کېدئ، تاسې ویرېدلی چې خلک مو له منځه یونیسي، بیا الله تاسې ته د پناه ځای برابر کړ، په خپله مرسته یې ستاسې مټ قوي کړ او ښه روزي یې در ورسوله. ښایي چې تاسې شکر ویستونکي اوسئ. يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. اے مؤمنانو له پوهې او ادراک سره له الله او د هغه پیغمبر سره خیانت مکوئ، په خپلو امانتونو کې ټګي مکوئ. واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم. او پوهیږئ چې ستاسې مالونه او ستاسې اولادونه په حقیقت کې د ازمویښت وسایل دي او له الله سره د اجر ورکولو لپاره ډیر څه دي. يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم. اے مؤمنانو که تاسې له خدای وویریږئ نو الله به تاسې ته محک یعنی فرقان در په برخه کړي
چې په هغه سره د حق او باطل ترمنځ توپیر وکړي او ستاسې بدی به درڅخه ایسته کړي او ستاسې قصور به درو بخي. الله لوی فضل کوونکی دی. وَإِذْ يَمْكُرُ بِكَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِيُثْبِتُوكَ أَوْ يَقْتُلُوكَ أَوْ يُخْرِجُوكَ وَيَمْكُرُونَ وَيَمْكُرُ اللَّهُ وَاللَّهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ. هغه وخت هم د یادونې وړ دی چې د حق منکرانو ستا په خلاف د سیسې جوړولې چې تا بندي کړي یا دې ووژني یا دې له وطنه وشړي. هغوی خپل تدبیرونه په کار اچول او الله خپل تدبیر کاو او الله تر ټولو ډیر ښه تدبیر کوونکی دی. وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا قَالُوا قَدْ سَمِعْنَا لَوْ نَشَاءُ لَقُلْنَا مِثْلَ هَذَا إِنْ هَذَا إِلَّا أَسَاطِيرُ الْأَوَّلِينَ. کله چې هغوی ته زموږ آیاتونه اورول کېدل نو ویلې چې هو واوریدل، که موږ غواړو نو دغه راز خبرې موږ هم جوړولی شو. دا خو همغه زړې افسانې دي چې له پخوانیو خلکو څخه راپاتې. وَإِذْ قَالُوا اللَّهُمَّ إِنْ كَانَ هَذَا هُوَ الْحَقَّ مِنْ عِنْدِكَ فَأَمْطِرْ عَلَيْنَا حِجَارَةً مِنَ السَّمَاءِ أَوْ ائْتِنَا بِعَذَابٍ أَلِيمٍ. او هغه خبره هم د یادونې وړ ده چې هغوی ویلي خدایا که دا په رښتیا سره حق دی او ستا له لورې دی نو پر موږ باندې له اسمانه تیږې ووروه یا را باندې کوم دردناک عذاب راوله. وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُعَذِّبَهُمْ وَأَنْتَ فِيهِمْ وَمَا كَانَ اللَّهُ مُعَذِّبَهُمْ وَهُمْ يَسْتَغْفِرُونَ. په هغه وخت کې خو الله په هغوی باندې د عذاب نازلونکی نو تر څو پورې چې ته د هغو په منځ کې موجود وي او نه د الله دا عادت دی چې خلک بخښنه غوښتونکي وي او هغه ورته سزا ورکړي. وَمَا لَهُمْ أَلَّا يُعَذِّبَهُمُ اللَّهُ وَهُمْ يَصُدُّونَ عَنِ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ وَمَا كَانُوا أَوْلِيَاءَهُ إِنْ أَوْلِيَاؤُهُ إِلَّا الْمُتَّقُونَ وَلَكِنَّ أَكْثَرَهُمْ لَا يَعْلَمُونَ. خو اوس به ولې هغه ور باندې عذاب نه نازلوي چې هغوی د مسجد حرام لاره بندوي په داسې حال کې چې هغوی د دې مسجد مشروع متولیان نه دي. د هغه مشروع متولیان یوازې پرهیزګاران کېدلی شي خو زیاتره خلک په دې خبره نه پوهېږي. وَمَا كَانَ صَلَاتُهُمْ عِندَ الْبَيْتِ إِلَّا مُكَاءً وَتَصْدِيَةً فَذُوقُوا الْعَذَابَ بِمَا كُنتُمْ تَكْفُرُونَ. بیت الله ته د دې خلکو لمونځ څوي خوشپېلۍ غږوي او چکچکې وهي نو دا دی اوس له حق څخه د خپل هغه انکار په مجازات کې چې تاسې کوئ د دې عذاب خوند وڅکئ. إِنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا يُنْفِقُونَ أَمْوَالَهُمْ لِيَصُدُّوا عَنْ سَبِيلِ اللَّهِ فَسَيُنْفِقُونَهَا ثُمَّ تَكُونُ عَلَيْهِمْ حَسْرَةً ثُمَّ يُغْلَبُونَ وَالَّذِينَ كَفَرُوا إِلَى جَهَنَّمَ يُحْشَرُونَ لِيَمِيزَ اللَّهُ الْخَبِيثَ مِنَ الطَّيِّبِ وَيَجْعَلَ الْخَبِيثَ بَعْضَهُ عَلَى بَعْضٍ فَيَرْكُمَهُ جَمِيعًا فَيَجْعَلَهُ فِي جَهَنَّمَ أُولَئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ. کوم خلکو چې د حق له منلو نه انکار کړی دی
هغوی خپل شتمنۍ د خدای له لارې نه د منع کولو لپاره لګوي او اوس به یې لا زیات لګوي، خو په پای کې به همدا هلې ځلې د هغو لپاره د پښیمانتیا سبب وګرځي. بیا به هغوی مغلوب وي، بیا به دا کافران د دوزخ لوري ته محاصره شوي ورشي، تر څو چې الله ناپاکي له پاکۍ نه بیله کړي او هر ډول ناپاکي سره یو ځای ډیری، یعنی یو د بل د پاسه غونډ کړي، بیا هغه ټول په دوزخ کې وغورځوي. همدا خلک په اصل کې زیانکاران دي. قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف وإن يعودوا فقد مضت سنة الأولين. ای پیغمبره، د کافرانو ته ووایه چې که اوس هم را واوړئ نو څه چې مخکې شوي دي له هغو څخه به تېرېدنه وشي، خو که دوی هماغه مخکینی چلند بیا تکرار کړي نو له پخوانیو قومونو سره چې څه شوي دي هغه ټولو ته ښکاره دي. د الانفال مبارکه سوره چې د قرآن عظیم شان 8مه سوره ده، په مدینه منورې کې را نازله شوې ده، 15 مبارک آیاتونه لري. تلاوت او پښتو ترجمه یې له 9 آیت څخه اورئ. وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله فإن انتهوا فإن الله بما يعملون بصير. ای مؤمنانو، لدې کافرانو سره تر هغه پورې وجنګېږئ چې فتنه پاتې نشي او ټول دین د الله لپاره شي. بیا که هغوی له فتنې نه لاس واخیسته نو د هغو د عملونو لیدونکی الله دی. وَإِن تَوَلَّوْا فَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ مَوْلَاكُمْ نِعْمَ الْمَوْلَى وَنِعْمَ النَّصِيرُ. او که هغوی ونه منله نو پوهیږئ چې الله ستاسې سرپرست دی او هغه ډیر ښه ساتونکی او مرستندوی دی.